بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد نړیوال رادیو ټلویزیون درنو لیدونکو د دینی لارښوونې د خبرونې مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ ګران لیدونکو. همدا ګړی تاسې دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو، نن زموږ د خبرونې موضوع د خندا ضرورت، اهمیت، ګټو او زیانونو ته ځانګړی شوی او خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتي عبدالاحد خاکسار صاحب راسره دی. کور دی ودان چې له ځان سره لرو. ګران لیدونکو، همدا ګړی تاسې هم کولی شئ د خپلې خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن مفتي صاحب څخه ترلاسه کړئ. مفتي صاحب، ښه راغلاست. سټوډیو مو شي، هر کله راشئ. عزتمند سي، آباد سي، جناب سیرت سي. مفتي صاحب، نن خپرونه خندا ته ځانګړی شوی. البته داسې نه چې موږ وخاندو، په خندا به خبرې کوو. که په سر کې په دې رڼا واچوئ، خندا اسلامي شریعت څه ډول تعریف کړی ده او بیا یې په څو ډولو ویشلی؟ الحمدلله رب العالمین، الصلاة والسلام على افضل الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد: فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. ان الله وملائكته يصلون على النبي: يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد واله وبارك وصلي وسلم عليه. جناب قدرمن سیرت صاحب، اولن تاسو ته بیا ګران لیدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بعدن جناب سیرت صاحب، زمونږ او تاسو په شریعت کې خندا منع نه ده، په خندا کې غلو منع ده. بله، دې اطرافو ته به وروسته راځو. هغه خندا چې کوم په شریعت کې منع ده، هغې باندې خبرې کوو چې ګران لیدونکي هم پرې پوه شي. علما کرام فرمایي چې خندا د درې وجوهاتو د وجې نه راځي. یا خندا د تفریح د وجې نه وي چې خلک شروع شي، ګپ شپ لګي، خبرې کوي. یا خندا د یو انسان د اهانت د وجې نه وي، او یا خندا د یو انسان فطرتن عادت وي راځي. دا درې وجوهات لري خندا. بیا په دې کې دا دوه اولنی صورتونه چې دي، علمای کرام دا منع کوي. تفریحي او چا پسې خندا کول دا به نه کوي، مطلق خندا. دریم چې طبعي خندا ده، فرحت ته خوشحالي ده، زړه ته خوشحالي ورکول دي، یا یو انسان سره په پاک تندي باندې ملاوېدل دي. بله، دا زموږ استاسو شریعت منع کړی نه دی، دې ته جواز ورکړی. بله، بیا جناب سیرت صاحب، خندا خپله په خپل کور کې علما فرمایي درې ډوله ده. درې ډولونو تفصیل ته راځو. مفتي صاحب خواړی کلرو، السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم سیرت صاحب. وعلیکم السلام. ستړي مشي او مهرباني پوښتنه وکړي. مننه، خیر اوسې سیرت صاحب. نوري ته سم سلامونه، تاسو ټول ټیم ته سلامونه، تاسو د ښایسته برنامو ډېره مننه. خوشحاله اوسې. او مولوي صاحب نه مې پوښتنه وکړه سیرت صاحب، د اول ورځ نه شاب خطه سي وو، ما د زنګ وو چې هوا نه خته د شنو تل نو سي، ما بچان څه پخ وای زه خپل رساب ته تدریس سره ما مخکې نه د زنګ وو مې ته مسته یو ماري. او هغه راغی د تشنا ته تل نو پر اثر سره په خبره نه تل نو زه ګناه لري چې په خبره نه باسه پر اثر اوزه نه مانا لاده و دې کې خو زه ګناګارې یم انا. او انور مې هغه د خوب لري له مکی مې نه کوي زه ماته دا خوب څنګه را سمه د خبرونه ګوره. مفتي صاحب په ډېره معلومات درکې مخې ته ښه. مفتي صاحب، راځو قسمونو ته د خندا. نو شریعت کې خنداګانې په درې ډوله تقسیم شوي دي. اوله خندا هغې ته تبسم وای، دویم ته ضحک وای، دریم ته قهقه وای. نو دلته که موږ تاسو راواخلو، تبسم او ضحک دا جائز ده، قهقه زمونږ استاد په شریعت کې منع ده. که خوشحالی کې وي قهقه منع ده. هغه جایز صورت چې مخکې مې ذکر کړ چې بعضې وخت طبعاً یو انسان وخاندي، په هغې کې هم قهقه منع ده. دا د خندا ډولونه دي څلور، دا درې. په دغې درېو ډولونو کې د دې احکام هم جدا جدا دي جناب سیرت صاحب. اول ته وایي تبسم. تبسم دې ته وایي چې شونډې لږې اوږدې شي، بس سړی مسکا غوندې واخلي.
ضحك دی ته وای چې دا مخامخ غاخونو صحیح سخ کار شي ټوله نه صحیح سخ کار شي قهقه دی ته وای چې یا حلق کار شي یا نواجز غاخونه کار شي اخرنی یا دراس کار شي دغه درې قسمه خندا تعریف ده اوس کا پلمانځ کیم یو انسان تبسم وک نو منځ مکروه ک بله مات نشو مات نشو کچیر ته پلمانځ کی ضحک وک غاخونه اخکار شو شونډې کلاوی شوې غاخونې ښکار شو فقهاوی منظمات ده که په خندا کې په مانځه کې خندا د قهقهې وکړه خولۍ وازه شوه لفظ د خولۍ نه ووته منظم مات او د سم مات په مانځه کې دغه یو شدت په دې باندې شریعت کړی دی چې په مانځه کې قهقهه وکړه نو بل اتفاق د ټولو اودسته د مات ده اوس دا پوښتنه چې د دې بهر د لمانځه نه که څوک قهقهې سره وخاندي نو دې مودس ماتیږي که نه په دې ماتیږي او که نه نو په دې کې یو ډله د علماو د هغې وي چې ماتیږي او هغې څه ادله وایي داسې دلایل وایي چې هغه دلته د ویلو قابل نه دي خو بیا هم د هغې دلایل هم شته هغې وي چې ماتیږي خو جمهور علماوی جماهیر چې ماتیږي نه البته کار خراب وکړه ولی یو د ادله او د هغې مخکینی علماو نه چې هغې وي اودس پې بهر هم ماتیږي هغې وایي چې رسول الله مبارک په ټول عمر کې په خندای قاقا نه دي خندلي نو چې نه دي خندلي ولې که یو انسان چې وی که نو دای ظلم وکړه نو دې ته باید چې دغه سزا ورته ورکړي چې اودس یې مات دی دوه درې دلایل یې نور هم دي خو هغه په دې چې د ویلو قابل نه دي اوس دغه خندای قهقهه یا تبسم یا ضحک په دې کې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک نه هم څه روایت شته لکه او د جړا روایت هم شته دا اول روایت د تبسم چې آیت د قرآن عظیم الشان دی رب العالمین جل جلاله فرمای د کفارو په اړه افمن هذا الحدیث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وانتم صامدون ایا تاسو په دې قرآن باندې تعجب کوئ تکذیب نسبت ورته کوئ د دروغو نسبت ورته کوئ او خاندئ جاړئ نه یعنی دا قرآن خو داسې کتاب دی چې دې ته باید وجاړي انسان ځکه د دې تلاوت کول مخکې موږ ویلي دي چې د قرآن په آدابو کې یو دا د رسول الله مبارک فرمایي قرآن ته چې کینې وجاړه که جړا نشي کولی ځان جړغونی کا نو دلته قرآن لوستلی کیږي او د کافرو عادت به دا و هغوی به خندل ولغو فیه لعلکم تغلبون تاسو غوغا جوړه کوئ خندا جوړه کوئ چې خلک په دې قرآن باندې پوه نه شي نو وایي دغه آیتونه چې راله وانتم صامدون یا تاسو په غفلت کې یئ وایي د دغې آیتونو نه بعد رسول الله مبارک خندا یې ضحک نه دی کړی مګر چې خندا به یې کوله تبسم به یې کو یو روایت دویم روایت چې امام غزالی صاحب ذکر کړی په مکاشفۃ القلوب کې په هغې کې وایي چې رسول الله مبارک د دې نه بعد نه خندای تبسم کړی نه ضحک کړی رسول الله مبارک بس د دې نه بعد خندلی نه دي چې دا آیتونه راغله یعنی ګوره د خندا سره شریعت کې دومره ټکر موجود دی نبی پاک صلی الله علیه وسلم خندا بنده کړه چې بند کړه حتی تر دې پورې چې رسول الله مبارک د دې دنیا نه لاړه بل روایت دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمای چې یو دفعه زه مسجد ته راغلم ناستم چې رسول الله مبارک راغی رسول الله مبارک چې راغی صحابه خپل کې ناسو خبرې کولې خندا وه نبی پاک صلی الله علیه وسلم راغی ویل یې صحابه هغه شی یاد کړئ چې کوم د دنیا لذتونه او خوندونه وړي صحابه ویل چې دا څه شی دی ورته ویل چې دا مرګ دی مرګ ډیر ډیر یادوي نو دې سره ستاسو زړونه چې دي دا بیرته بیدارېږي دا ورځ تېره شوه څو ورځې بعد نبی پاک صلی الله علیه وسلم بیا راغی چې بیا راغی بل مجلس ته کېدلی صحابه کرام خاندي د رسول الله مبارک په رنګ مبارک یو قسم اثر ښکاره شو د مبارک به دا عادت و چې کله به په قار شو نو د هغې مخ مبارک کې به رګونه وپړسېدل او د نبی علیه الصلاه والسلام مبارک عادت به بدل شو صحابه کرام به په خبره پوهېدل په عادت مبارک باندې به پوه وو نو حضرت عمر صاحب وایي چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک چې راغی وی کته صحابه خاندي نبی علیه الصلاه والسلام ویلې ای صحابه د الله په ذات قسم په هغې ذات مې د قسم وي چې زما روح د چا په قبضه کې دی په څه چې زه پوهېږم که په هغې تاسو پوهېدلی نو تاسو به په عمر کې نه وخاندلی په څه چې زه پوهېږم که په هغې تاسو پوه شوي وی په عمر کې به تاسو نه وی خندلی د دې حدیث نه معلومیږي چې عامه خندا شریعت منع کړې ده بې ضرورته خندا شریعت منع کړې ده بیا نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک بل ځای کې فرمایي
امام غزالی صاحب دا روایت هم ذکر کړی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمای چې تاسو خاندئ ما، ځکه دې سره زړه مړ کیږي، دې سره زړه مړ کیږي او سختیږي ورسره، تاسو خندا مه کوئ. بیا نبی علیہ السلام فرمای که چا په ځوانۍ کې وخندل، زرد چې دی به په هغې حالت کې وجاړي چې کله دی سپینګیری شي، او که چا په ژوند کې وخندل مرګ نه بعد به دی وجاړي. نو علما کرام فرمایي د دې حدیث لاندې شارحین وایي، معلومیږي د دې خبرې نه، د دې حدیث مبارک د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه داسې معلومیږي چې مبارک دا خبره ځکه کړې ده چې وایي په ځوانۍ کې وخندل په سپینګیریتوب کې به وجاړي. وایي د دې حدیث مطلب دا دی چې په ځوانۍ کې د وخندل معلومیږي دا نه وخندل سبا ته ګناه زړه کیږي، یعنی دا ګناه ته رجحان ورکوي، رجوع ورکوي انسان ته چې ګناه وکړه. او په ژوند کې چې چا وخندل د مرګ نه بعد به دی وجاړي. نو وایي د نبی علیه السلام د دې حدیث مبارک نه دا معلومیږي چې په ژوند کې چا وخندل ده باندې غفلت د آخرت راځي. نو چې غفلت د آخرت راغی، الله تعالی به په آخرت کې نیسي، بیا به دی ډور وجاړي. بل ځای کې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک نه روایت کوي، حضرت حسن صاحب قول هم دی، ده حسن بصری رحمت الله تعالی علیه، د دې آیت لاندې چې الله تعالی فرمایي فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا جزاء بما کانوا یکسبون، تاسو وخاندئ لږ وجاړئ ډېر. د دې آیت نه مطلب څه دی؟ حسن بصری رحمت الله تعالی علیه چې دا قوي عالم تیر شوی، تابعی دی، د امام بخاری په اساتذو کې دی، ډېر لوی سړی تیر شوی، هغه وایي فلیضحکوا قلیلا، تاسو وخاندئ لږ فی الدنیا، په دې دنیا کې لږ وخاندئ، دا د خندا ځای خو نه دی. ولیبکوا کثیرا، وجاړئ ډېر په دې دنیا کې د آخرت د ګټې دپاره، چې تاسو آخرت ګټئ نو دا تاسو په دې جړا باندې ګټئ. نو تاسو وخاندئ لږ په دې دنیا کې، وجاړئ ډېر چې آخرت وګټئ. بیا ورپسې فرمایي که چا په دې دنیا کې ډېره خندا وکړه، په آخرت کې بیا الله تعالی ډېر وجاړئ. که چا په دې دنیا کې خندا وکړه، بعضې وخت مونږ تاسو ګورو جناب سیرت صاحب، آ څه بېس یو انسان بقه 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 بقه، بیا بعضې خلک داسې هم کوي، راځي وي د شپې ګپ شپ به ولګو، خو ګپ شپ به ولګي، ګپ شپ کې چې شي په داسې انداز ګپ به لګي چې تر سبۍ پورې به دوی په قلاره کېنني، سبۍ چې پاسېږي نو جامه به درد کوي د خندا د لاسه. شریعت کې دا خندا منع ده. ولې؟ مونږ تاسو دې دنیا کې خندا ته نه یو پیدا، الله تعالی عبادت ته پیدا کړي یو. صحیح ده، تفریح جایز ده، د هغې شریعت منع نه ده کړی، هغې ته وروسته راځو چې کم خندا په شریعت کې جایز ده. اول نه ځکه وایو چې مونږ تاسو کې دا عادت ډیر بد ده، چې مونږ تاسو که محفل جوړو هم د خندا جوړو، واده کې داسې خنداګانې، داسې فضول خبرې، داسې بې ځایه خبرې چې نه شریعت مني نه پښتو مني، بیا د دې خندا د وجه نه زه خو هم چې هغه شریعت اړخ به یو طرف ته کو جناب سیرت صاحب، آیا دا وطن د خندا دی؟ دا کوم حالات دی؟ روز مره پکې نوی غم دی، دی کې به څوک څه وخاندي؟ او نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي د مؤمن مثال د یو رجل واحد دی، د یو سړي غوندې، کده د لاس درد کوي ټول بدن یې ناقلار، کده د سترګه درد کوي ټول بدن یې ناقلار، کده د په سر باندې درد وي ټول بدن یې ناقرار. نو دا ټول وطن، ټول یو ملت دی. رسول الله مبارک خو ټول امت مسلمه یو بدن یاد کړی، بیا دغه وطن دا خو ټول یو ملت دی، یو بدن دی، یو اعضا دی. هلته غم، دلته خندای، ګاونډي کره مړي پراته وي، دی به په واده کې داسې حال کوي چې ته به ګمان نه کوې چې واده دی، ته به وایه که میدان حشر راولګې د ګړزار د اسمان راغورځېږي، د سماون فطرت وی دلکه واکب انتصرت، به ګړزار شروع شو. تاسو یقین وکړئ، ما یو ځل کتاب کته د شپې مطالعه، خو سړی د شپې خامخا اوزګار شي نو کتاب راواخلي، کتاب مې کته برق لاړه، چې برق لاړه نو کتاب مې بند کړ، خو مسله ضرور وه، ما راواخیسته کته مې نو ما موبایل ورته لګولی، موبایل مې لګولی، کتاب مې کته، په دې کې برق راغی. چې راغی نو خوا کې داسې ډېر نږدې هم نه، مونږ سره تقریبا چې پنځه شپږ کورونه هغه طرف ته واده و، او دوی دا ډي جي پروګرام کړی و، دا غټ لاسپیکر یې راوړی وي. نو دا کم سړی چې دی ماشین ته ناست و، د اواز تېنه ښه فول پاتې شوی و، برق تک کې، برق تک کې. کله چې برق پرې راغی، جناب سیرت صاحب یو غرض نارې کړه، نو دا وطن خاص هم د ډار خپله به څومره ډار شوی، زه خپله دومره حده پورې وډار شوم، زما نه کتاب وغورځېد. نه ته نه مفتي صاحب، ته خو تقریبا پنځه کوره لرې وي، دغه څوک چې ورته ناست و اواز تې زیات شوی، چې هغه به څومره ډار شوی، چې هغه به څومره ډار شوی. یقین وکړه کور کې ټول ماشومان پاسېدل چې څه چالو شو،
ما خویل دا وطن ټول د هیبت ده کنه خامخا نوې ساعت د نیو خبر د پاره خلک منتظری چې اوس بس خبر راځي څه خبر به راځي متاسفانه الله دا بد خبرونه ختم کړي نیک د الله تعالی راوړي خو د دغه خندانه زمونږ شریعت منع کړی ده چې د یو د بل سره به همدردی کې د سینا چې اغه غم ځان ته اوستا خوشالي ځان ته شریعت ده مننه مفتی صاحب وړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله رفیق الله زمونږ غاوري نمه دا کډورا مولا جرتا سلام مولا جرتا سلام السلام علیکم وعلیکم السلام تم ستړی مې مهرباني خیر زره پښتنه مې زه اکثر وخت په یو مکتب په انوارا سره یم یا مې سات کور کې ما اسمان ز خندا په تختخ کې دی بارس معلومه راځه کو سم ده هم دا اوس خبرونه ګورو هم دا اوس مفتی سي په اړه جواب درکې خو لنډه د ملرو درنو لیدونکو لنډه د ملرو چیر دمه زه خبرونه سره پات درنویدن کو بیا هم ستړی مشه مفتی صاحب راځو د قهقه خانداغه حکم او زیانونه متناسلی دن کو توازی کړو اوس راځو دته چې په اسلامي شریعت کې کومي خاندا ته اهمیت ورکړ شوی تر څو دن کې لومړی خاندان استفاده وکړي جناب سیرت صاحب خاندا موږ په درې ډول کړه کنه تقسیم شریعت د خوانه یو تویر شو تبسم بل تویر شو ضحك بل تویر شي قهقه قهقه منع ده تبسم او ضحك دا په اقوال د علماء سره په شریعت کې د تجاوز ورکړې شوې ده ک بعضی خبرې چې تعجبي انسان ترې شو او خاندي نو کوشش وکړي چې تبسم کده دنه پسې مخ کې شو نو ضحك چې صرف غاخونه قدرې ښکار شي د خندای قاقانه دي ځان ساتي دا غي نقصانات ډیر دي فواید کم دي او نقصانات ډیر زیات دي فایده به بيخښتنه نو ځکه چې نقصانات لري نو فایده باندې څوک و خاندي ډیر خفه بشي خفه بشي ډیر او نقصانات بل د جناب سیرت صاحب د اغه د قهقه چزړه ور سره مړکیږي د مخ نه نورانیت ختميږي د الله تعالی د ذکر نه غفلت راځي بل دا ده چې اغه کم انوار چې الله د پزړه کې پیدا کړي اغه تعالی تایف وای د لطائف هم ختميږي د اخرت خوف او ویره د انسان د زړه نه وځي دا څومره نقصانات پکې نو په دې یو فایده باندې به سو کې چې یو ملګری خوشاله کې او پخ پخ ورته وخاندي او دا غینه بعد خپل ځان دومره د نقصاناتو سره مخامخ کی نو د قهقهې نه ځان ساتي تبسم او ضحک په شریعت کې جایز ده بیا د سیده چې ټوکی میو انسان د حیا او د پردی په جامه کې کی خیر ده دا سمان نه ده د سیده چې نبی له صلوات و سلام بیخی د صحابه کرامو سره ټوکی نه دکړي نه کړي دي خدای غي ټوکی مرختیا وي لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته صحابي راغی یا رسول الله وای اوخ می پکار ده تاسو راته اوخرا کوي نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمای او خونه لرم خود اوخ بچی لرم هغه ول دغه معنی پکاري bale او بیر تر روان شو نبی اسلام ورته आवाज کو دی خواره شه وای دغه غټ اوخ دوخ بچی نه وي وای یي خو ما درته دا یاد او کنه صحابه کرام مخاندل نبی صلی الله علیه وسلم په خندا شو نو ضحك او تبسم جائز ده بل یو بیبی راضی یا کونډه دغه دا بډای راضی و یا رسول الله ما ته دعا وکړه جنت ته لاړ شم نبی علیہ السلام فرمای نه بډایګان خو الله جنت ته نه پریدي اپا جڑا شو روایت کی راجی مخم ټکاو سرم ټکاو په جڑا شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته ویل غلی شلګ وی خندل ورته وی چې ته جنت ته ځې ستابه دم رو مرنه ای جنت خو الله تعالی بډایګان نه داخلي جنت به الله تعالی د ځواني په عمر کې هغه ور داخلي د دې وجه نه نبی علیہ السلام خندا کړی ده خو خندای تبسم او خندای ضحک هغه خندای قاقا په شریعت کې منع ده باید چې دا غینه ځان وساتل شي مننه مفتی صاحب اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مختار ما د نگرهار څخه کامینه مختار له نگرهار کامینه ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړي سلام مولوی صاحب تاسو د شمشار څخه تربیټ وو سلام وعلیکم السلام مهرباني روزا مولوی صاحب دا پښتنه چې دا په یو دغه مې باندې دا سر دات کوي دین دا غي ته راړم خو نه شو او بل پښتنه مې دا ده دغه غریبی به هیڅ ختمي نه چې تاسو مخفره تاسو وکړو او سرغان مظلوم کوم دغه غریبی نه ختمي په یادم ته مو څه معلومات راځي سمه خبرونه ګوره مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکې مخې ته مفتی صاحب کله خوخی لیدونکو پښتنه ته برای شو یو ورور پښتنه کړی دی د شیطان لاسه هر سحر و پزان شکمنم چې باید غسل وکم کنه کوم اسکار وکم ترڅو نه دغه شک نه خلاص گرانا
اول د دې شک باره کې دا وره یو اسې شک وي چې رابیدار شي سخکاری نه پکاله وي باندې دغه وخت کې غسل نشته نو ته شک کیږه ما دوی مداده چې شک په هغه صورت کې راځي چې کله په خوب کې سوه ګوري نو د دغه خوب د خراب خوب د بچکی دو د پاره چې ته نه بچشي په دې خپل زړه د لاس کې دا چپ لاس دې په زړه باندې کې دا په راسته لاس باندې حساب کوه الله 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 دا اویا د فی اوایا او چوفې ک په دې خپل زړه باندې خراب خوبونه بنه ګوري بل یو تجربه د حضرت اشرف علی تانوی صاحب ده چې په دې زړه د لاس کې دا او پنځه د فی عمر اوایا چې سم لاس تلې بیا شیطانی خوبونه نه ګوري خدایا فتاح خدا به تنه ځکه قوي چې دا د الله تعالی په اسماء کې دی ولله الاسماء الحسنى فدعوه بها دغه ترتیب وکړه ان شاء الله چې الله تعالی به د خراب خوبونو نه یو طرف ته کې او رب العالمین جل جلاله به دی حفاظت د شیطان نه وکړي مننه مفتي صاحب اړیکه لرو السلام علیکم و رحمت الله اجمل زموږ غوري السلام علیکم و علیکم سلام ستړی مشه مهرباني پکې نو خوشاله اوسه bale مهرباني غږ درځي اجمل غږ نشي درځي او پختله کوم د مولای صاحب مهرباني رور پختله دا چې دا موږ جمعات شوز یعنی ډیر ساحه لري د خلک یعنی بعض بعض راځي شو په جمعات کې لار جوړ کړل لار خو ډیر لارې قدرت شخصي نه په خاطر باندې د لار جوړ کړل ځکه دوی یو مطلب کوي جمعات روان کړل لار جوړ کړل دا غزا دی لار کړه د اسلامي کوم جواز لري ګناه لري نه لري دا پښتنه مې ده دا لار چې جوړه کړې ده په دغه ځکه خلکو مونږ کو کنه د جمعات صاحب bale په دغه لار چې و جوړه کړې ده په دغه خلکو مونږ کو دي ځکه کنه د جمعات لري صاحب دا څنګه خپل په خپل دي په کوم څه سره خپل د مارګ لور صاحب او خلک راځي چې ورته یعنی لار د جوړه د لار ډیر خدای د شخصي نه په خاطر باندې د لار جوړه کړو اسلام کې دا د ګوښه دا کا دا سوال لري سلام د خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې مخه ته مفتي صاحب راځو د سلما پښتنې ته دا وایي چې تشناب ته چې کله نه نوزم نو کله کله رانه یې شي مخ کې خخ په یا چپ په دغه کې نو لکه خو بزګونه غاره نه د چپ خپې په اړه او د خخ په په اړه علما کرام د سوي چې خزه ته ورن نه وزي نو راسته په مخ کې کا او چې خراب زيتن نه وزي نو چپ په مخ کې کا نو تشناب دا خزه نه دی ځکه پاک زین نه دی نو دلته چپ په مخ کې کا او چې بیا کل راوتل نو راسته هغه مخ کې خو دا یو مستحبه طریقه ده بعض علما ورته سنت ویلي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته اشاره کړې ده بهرحال مستحب ده ولیکن کدر نه پاتې شو ګناهګار پې نه نو ګناهګار ځان مګنه او کوشش کوه چې دغه سو کې نو فواید ډیر دي او نقصان نشته د کچیرت در نه پاتې شو خو پام کوه چې دعاګانې در نه پاتې نشي مننه مفتي صاحب اړی کلرو السلام علیکم ورحمت الله bale زموږه غوري و اورم مهرباني پښتنه وکړئ خور مولای سره زماره دوی کاکا خځې دوه د کاکا خځې هغه دوه یې یو ځای په یو کوټه کې مولای آی دا روایت لري هم کنه کاکا دې هم ور سره وي هو اولاد دې نشته سمه د خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات ورکړي مخې ته مفتي صاحب راځو د سلمہ بلی پختونی ته خوب کې سوګما کې ما زمي ته لاړ شنو بیا کچیر ته د حج پشپورزو کې وی جناب سیرت سے ابن سیرین رحمه الله فرمای ک د حج پشپورزو کې چا اذان وک او یا حج عمره ته لاړل بیت الله شریف ته لاړ الله تعالی بده عمره ته بوزي او حج ته بوزي ک ایام د حج اذان وک حج ته زی او ک ایام د حج بیت الله شریف په خوب کې وک ته الله تعالی به عمره ته یا حج ته بوزي رب العالمین جل جلاله دی ورته چې څنګه په خوب کې خود الله تعالی ورته په وی خ باندې مخای رفیق الله پښتنه و و هر څومره چې کوشش کوم چې لقاقه خاندان ځان وساتم به هم کیږي شریعت مطهره یو لارم د سند پر خود له چاغه کې مونږ تاسو ته سره نمای نه کړي د خندای قهقه باره کې علما کرام دا وایي چې یو سړی بیخی د دی عادی وي همیشه د پر عادت لري نو د دې سکارو کې کله چې خندای قاقای وکړه دا که یاد شو ورته خو بندي کې ځان کچیر ته یاد نشو ورسته ورته یاد شو استغفار دې لسته فی وای
لز د فیدی و د چې کم دا شیطان دی او دته دا خندې قهقه ور ولی دغه شیطان چې د خناس په نوم باندې دی سوک دا خناس دلته یادې او سوک خناس په هغه ځکه چې حدیث مبارک یاد چې دا ذکر خنسه کله چې ذکر شروع کیږي نو د تختی دلته علماء استغفر الله هم ذکر دی نو چې دا او هغه شیطان ته او تختی نو چې کله تا ته دغه خندا درځي ګران نو استغفار وایا الله تعالی به دغه شیطان نه حفاظت درکې او باقی خپلم قصدا کوا چې خندې قاقا بنه کې الله تعالی به توفیق درکې دین به الله تعالی نجات درکې مننه مفتی صاحب ډیکلرو السلام علیکم و رحمت الله اسماء زموږه غوري السلام علیکم وعلیکم السلام پښتنه او کیمرا باندې مولوی سره نه مې پښتنه ده چې ما دې مو ډیر وخت کیږي چې ماشوم نه ستدا یوازې یو لور پیدا شوی ده هغه د اوس غواړي چې یو ماشوم واخلي هغه که ماشوم واخلي نو څه نو ما ته محرم کیږي او کنه کی او بل ما دې خندلې دي ته اوس څه نه ته خندا دې نه توان کی نو کچيري اوس باندې کوم نو هغه زمانه ما کیږي او کنه کیږي سمه د خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې مفتي صاحب دویمې پوښتنه ته راځو وړې خنداګانې مې کړې دي که اوس خندا بند کوم هغه راته الله معاف کړي رب العالمین جل جلاله غفور رحیم دی حدیث مبارک کې راځي کوي انسان د ورځې او یاد فی ګنا او کی او بیا په صدق سره توبه وباسي الله تعالی ورته معاف کړي بیخي الله درته معاف کړي خو په دې نیت او په دې قصد چې بیا دغه عملونه کې تر شوی ګناهونه درته الله تعالی معاف کړي حدیث مبارک کې راځي التائب من الذنب کما لا ذنب له توبه وستون کې د ګناه نه دسه الله پاک لیکه دشي دا ګناه نه وی کړي ولا پښتنه و ډیر وخت کې مور می ماشومان نشته ورته یو ماشوم چانه وخلې بیا موږ ته محرم دي نه تر سو پورې چې دغه ماشوم ته دغه مورکې دی طرف نشودي نه ور کړی شوی دا دی محرم کیږي نه حضرت زید رضی الله تعالی عنہ ته نبی صلی الله علیه وسلم بچی ویل دا چې کله رالویش یو وخت د بلاغت راغې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د سر ډیر زیاته مینا کوله ځکه دا ورته حضرت خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها ور کړی و نو دا د ځواني حالت ته رسیدل کوټه چې د نکیږي رسول الله مبارک د لاس نیسی حالن کې هغه ورته بچی ویل دی خلکو ورته اسامه بن محمد ویلې صلی الله علیه وسلم خو لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی چې ته ځوان شوه اوس مدن نه کیږي د دې حدیث نه معلومیږي دا جناب سیرت صاحب علما فرمایي کې معصوم واغه سفر زندي ورته وي دغه معصوم ته چې تر سو د شودی نه ور کړای نو ترغی پور دا د محرم نشي ګرځیدل کدا غټ شو د نه بده سترم کوي خو چون کې د بازي حالاتو د وجه نه بازي خويند د سیدی چاغي بیچارهګان نه اولاد نه لري نو د سی معصوم دی واخلي چې اغا د دې د پاره محرم وی لکه مثال د دې ور سره نکاح نه کیږي خوراله دی واخلي خورای دی واخلی دغه سه نو یا رضای ورور دی واخلی چې هغه د سره نکاد د جوړیږي نه د سه ماشوم دی وساتي نو بیا ورته څه تکلیف نه یو شریعت د خوانه ورته گرفتم نه مننه مفتی صاحب وړي کړو السلام علیکم و رحمت الله نور الله زموږه غبري اور مرخه جوړي خوشاله اوسې مهرباني پښتنه وکړي اوري بالکل دی غږ راځي مهرباني پښتنه نه دا جناب سرت دا شورا ورځو کې چې خلک خیراتونه کوي یا بازارونو کې راځي یا یو شبل شي دي دا خدای ک روزي چې ونه سیدا خدای و دا پښتنه او یو بل پښتنه دا چې دا په دې ځای باندې معلومات راکې چې دا یزید امام حسین رضی الله عنه خپل په شهادت رسول کنه د بچا په وسیله السلام ها په دې هم نو تیر ورځ پوره همدغه موضوع باندې مخبرونه کړي د امام حسین رضی الله تعالی عنہ په شهادت باندې پوره تفصیلی خبرونه و بیا هم کچیر تلند جواب درکړ شو او تاسو په قناعت نه کېده کولای شي یوټیوب ته لاړ شي شمشاد ټی وی ډاٹ ټی وی او هغه کې خبرونه وګوره تفصیلی په دې باندې موږ بحث کړی دی او د امام حسین تعالی عنہ شهادت پیښه څنګه رامنځته شوه کدې شو سم مفتی صاحب جواب درکې خو کدې شته وای چې پوره قصه یعنی ونه شولای یاد کینات نیو تر لاسه کړې یوټیوب کې شمشاد ټی وی ډاٹ ټی وی تر لاسه مننه راځو مفتی صاحب هرات نه خور اړې کنيولې و پښتنه دا و ما شومان می شپه کله کېږي واده می کړې خو ما شومان می زیان کړې دي خلک راته وای چې بند واخله غزنی ته لاړه شه پلان کسی ته لاړه شه بند واخله نو به وتی بچی په هتی شریعت په لړت سوې جناب سیرت صاحب دا د مرض د وجنم کې خود
خور ویل چې ما ډاکټرانو سره مشوره کړې ده، هغې ماته ویلې چې هیڅ مرض ستا په وجود کې موجود نه دی، خو غالبا مرض موجود دی، په وجود کې څوک پوه شوی نه. د شریعت د خوانه چې یو انسان دا غواړي چې د حمل دې په ځای باندې ټینګ ولاړ وي او حمل دې غورځېږي نه، یو آیت دی د قرآن عظیم الشان: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین ولا يزيد الظالمين الا خسارة. پنځلسمه سفاره کې دا آیت موجود دی. څوک عالم وي یا تاسو خپله اوس واورېده دغه آیت پیدا کوي، او دا دې په اوبو باندې سبوي تقریبا چې اویا د فیوي او هغه د پیدمۍ بیا د سکي د هغې نه بعد چې دی پوه شي چې د په نفس باندې اولاد شه، نو هر سبوی چې دی پاسیږي په دې خپل خېټه د لاسک دي، او د الله تعالی په نومونو کې یو نوم دی یا قادرو، یا قادرو. دا د اویا د فیوي او بیا دې په ځان چوف کوي، الله تعالی به اولاد سالم وساتي او الله تعالی به روغ اولاد ورته دنیا ته راوړي. مننه مفتي صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. سمیع الله که زموږ غږ اورې، د ټلویزیون غږ دې بند کړه او پوښتنه وکړه. وعلیکم السلام، په خیر خیرات دي. خوشحاله اوسې، مهرباني پوښتنه وکړه. مولوی صاحب خیر خیرات دي. خوشحاله اوسه، مهرباني رور، پوښتنه وکړي. د استخارات مونږ څنګه کېږي مولوی صاحب؟ بله پوښتنه همدا یوه لري. الو ښه، ستاسو پوښتنه مونږ واخیسته. خبرونه ګوره سمورا مفتي صاحب، په دې اړه معلومات درکړي. مفتي صاحب راځو د محمد آصف پوښتنې ته. د معدې لپاره کوم آیت کریمه چې تاسو ویلې وو، مهرباني. دا په اوله سپاره کې سورت بقره کې سلور اویوم نمبر آیت ته: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجاره او اشد قسوه. پوره دا آیت به وایي په اوبو باندې ځان ته چوف کوه، درې پیرې سبی وایا، درې پیرې ماسپخین مازیګر، او درې پیرې ماسخوتن چې ویده کیږي، الله تعالی به د دې مرض نه نجات درکړي. خو یو نقصه ور سره علماو ذکر کړي چې د شاتو یو قاشوغه راوخله، دا وړو کې قاشوغه چې ده تا ځان ته په اوبو کې همغه اوبو کې واچ او ویل اړه، په شرط دی چې شکر ونه لري. دغه استعمالوه دې سره به دا به د روحاني علاج شي آیت، او دا به د جسماني علاج شي، الله تعالی به صحت درکړي. مننه مفتي صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ الو الو، مهرباني پوښتنه وکړئ. وعلیکم السلام. مهرباني خورې، پوښتنه وکړه. وروره دې ما پوښتنه ده دا مخه ته مختار پوښتنه و. مفتي صاحب، سر د نیم سره د تشریعت څخه ودلې. د نیم سره درد څه دی چې دا مرض دی، ولیکن دا ډیر پیدا کیږي د دین چې یو انسان پر مخې ودی کیږي. نو شریعت به د باره کې ویلې دي، اشرف علي تانوي صاحب هم ذکر کړی دی، او جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه په مجربات سیوطي کې د دې لپاره وظیفه خودلې ده چې کله سبې د المر راخیږي دغه وخت کې خلاص واخلو په مغزي باندې کېده. و بالحق انزلناه و بالحق نزل، دا قرآن شریف آیت ته هم دومره ای وایه: وبالحق انزلناه وبالحق نزل. درې دفعې ووایه او بیا چوفکه په ځان باندې او درود شریف مخکې وروسته تینه ووایه، الله تعالی به صحت وي. غریبی مونږ ختمیږي، څه وکړو؟ د غریبۍ دپاره د ماښام مانځه نه بعد یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، دغه وایه 1500 دفعې، الله تعالی به درته دولت درکړي. اجمل پوښتنه ده مفتي صاحب، وای زموږ جمعات ته ساحه ډیره لري غټه، نور لارې مشته، خو خلکو دغه جمعات دغه ساحه کې لار اچولې ده، او استدلال داسې کوي خلک چې وایي چې جمعات وران کوي خو لاره جوړه کوي، سم کار کړی؟ جناب سیرت صاحب، یو مسجد دی یو عین مسجد دی، د دواړو کې فرق دی. مونږ ټولو ته مسجد وایو، دا احاطه چې توشوي مونږ دې ته مسجد وایو، او عین مسجد ته مسجد وایو. حالانکه عین مسجد دا چې کوم ځای مونږ د پاره خاص وي، نو چې موږ د پاره خاص شو، دغه ځای د دې تبدیلول هم نشته په شریعت کې. که یو سړی د دغه په ځای باندې یو جرب ځمکال د درکې د دې یو په سر دانی شي تبدیلولای، یو مسجد دی، مسجد مثال او د سونو ځای دی، چمن دی پکې، دا مسجد دی، هلته کې ناسې دیم شي،
او زکه چې التودس کینو په مسجد کې خصو غودس نه کوي بله نو هغه د مسجد دی خو هغه حکمی مسجد کې یادېږي عین مسجد نه ده زکه الته مخلاص مینځي الته لاړې غورځي نو مسجد کې خصو داسې نه کوي دا عمل سوګ نه کوي نو که په هغه ځکه لار جوړ کړي او په دې د دې لپاره چې خلکو ته سهولت وي مسجد نه بهر نو خیر ده خو کدی دا استدلال نیسی چې حدیث کې راځي یا علما فرمایي چې مسجد تنگ کوي او لار آزاده کوي داسې خو نه دی ویل چې تاسو مسجدونه ختم کوي لار زه ورته واخلې خو داسې موقع کې چې بل ځای نه وي نو تاسو بیا مسجد تنگ کوي او لار آزاده کوي ولی مسجد ته یو وخت خلک عبادت ته راځي او لار همیشه د پاره وي خو یو خبره ده چې د قیامت په علاماتو کې دام راځي جناب سیرت صاحب چې مسجدونه کې بلارې جوړې شي د قیامت علامه ده د دې نه چې ځان اوساتلی شي دا بخوي پیسې دی واچې د مسجد نه د بیرون ځای جوړ کړي ځکه بیا بعضې خلک بې ادبي کوي پکې رشم دغې لارې باندې تیریږي خو عین مسجد ته هم داخل شي څوک یې نیولی نه شي موږ سره ډېر داسې اعمال شوي دي نوجوانو مسجد ته راغی دن شو بوټانو سره ګرځېده عین مسجد ته دن نه شه نو آیا ورته وویل چې مولوي صاحب دلته دی او ته داسې مه کوه بده خبره ده موږ د دې نه اورېدلي چې دا بند دی هغه وایي مام سبق ویلی دی یا ګرځېدل ماته منع خوني دي بیا ما ورته وویل چې ورور صحیح ده ګرځېدل په مسجد کې منع نه دي خو بوټانو سره نه ګوره بېادبي د مسجد ده ما دې تا سره څه دلیل دی مال دې ته وګوره د دې خبرې ته وګوره او دلیل ما ته دلیل پېژنې دلیل په څو قسمه دی وایي نه ماته د قرآن نه وایه او ماته د حدیث نه وایه بیا مې ورته وویل چې الله تعالی حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام ته وایي چې کله ته ماته ودرېږې فخل عن علیک انک بالوادی المقدس طوع ځکه ته په مقدس مکه باندې ولاړې بوټان دې لرې کړه نو چې پیغمبر علیه الصلاۃ موسی علیه الصلاۃ والسلام ته الله وایي چې لرې کړه مقدس ځای دی که نه خو دا مقدس ځای زمونږ دی الله موږ ته ټاکلی دا ځای د عبادت دپاره دې لرې کړه نو بیا خو سړي خو چې شیانولی وبنګېده لاړ ووته نو بعضې خلک داسې وي بې ادبی چې هغه راشي مسجد ته دن نه شي بس هم هغه خپل عمل کوي نو دې دا ښه ده چې دا سدباب چې ورته فقه کې وایي چې د یو څیز لا واقع شوی نه دی خو مخکې نه دیوال ورته کېده نو چې دغه لاره بنده شي دا به ښایي راځو د نورلا پښتنې ته خو اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله لیاقت شاه زموږ غږاوري لیاقت شاه السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مه شئ مهرباني پښتنه وکړئ خوشحاله اوسئ شکر الله انشاءالله غزنی ولایت نه خبرې کوم مهرباني ما مولوی صاحب نه پوښتنه دا ده د مضاربت په حساب باندې نفر چې سړی روپۍ واخلي او بیا د ګټو تاوان په نیمه یې د جناب سرت صاحب محترمه صحیح ده ګټو تاوان یې په نیمه یې د هغه نفر مخکې وایي وایي مثال زما رضایت سټ کې په ګټو تاوان زه د شریک یم خو مثال هغه ګټه چې څه کوي ما ته مثال ګټه ما یې نه کوي ما ته وایي چې 5000 افغانۍ د میاشت را کوو نور که تا هر څومره باندې اخیستي هغه یې تا مرضي ده ما در بخښلی دي دا پیسو والا وایي چې یعنی ما ته 5000 روپۍ راکوه چې هر څومره دغه د چا چې پیسې دي همدا داسې وایي بل څوک ما ته پیسې راکوي خو ما هغه پیسو والا وایي چې یعنی د میاشتې ما ته 5000 راکوه خو تاوان نه مې ساته همداسې ده پیسو والا څنګه خو مضاربت خبره دې وکړه ورور لایق شاه مضاربت خو همدې ته وایي چې د یو سړي پیسې وي او د بل خپل هغه کوشش وي تا ویل چې هغه وایي چې 5000 روپۍ یعنې پیسو والا تا ته وایي چې 5000 روپۍ راکوه تاوان مه راکوه پیسو والا زه نه یم زه غواړم زه کار به کوم پیسې دې بل چا دي خو همدغه خو زه هم وایم هو پیسې زما نه دي بل چا دي سمه ده فکر کوم زموږ غږ صحیح نه اوري مفتي صاحب پوښتنې ته راځو لایق شاه وایي چې مضاربت دی او پیسې بل چا ورکړي نو ورته ویلي که ته د میاشتې 100000 ګټې فقط ماته د میاشتې 5000 روپۍ راکوه داسې مضاربت جواز لري مضاربت خو دې ته وایي جناب سیرت صاحب چې یو پیسې ورکي د بل عمل وي خو ګټه او تاوان سره شریک وي بیا دا ګټه به هم داسې شي کې اخلي ګټه به ګټه کې معلوموي بلې لکه مثال ته 1000 روپۍ وګټلې په دې 1000 کې به 600 ماته راکې 1500 وستا یا مثال په تور 1500 ماته راکې 1500 وستا دا ورته نشي ویلی چې ته ماته دومره راکوه نور پکې ګټو تاوان دې ستایي نه داسې نه دی دا کومه ګټه چې ده په دې کې به دی خپل ګټه معلومه کړي
نو بیا د هغې نه بعد شریعتو ته جواز ورکوي، خو ګټه او تاوان به سره نور شریک وي. دا څومره ګټه چې ورکوي د همدې مطابق به تاوان کې هم د ده حصه شریک وي، بیا جایز دی. دغه د میاشتې ټاکل 5000 روپۍ جواز لري. نو دا ټاکل ما ویلې که دا چېرته په دې ګټه کې کوي، داسې خو جایز نه دی. په ګټه کې به دی دغه تړي، لکه مثال 1000 روپۍ د ورځې وګټلې یا د میاشتې 50000 روپۍ د وګټلې، د یوې 50000 کې به ما ته 25000 راکړې یا 10000 به راکړې، په دې ګټه کې به وایي. نو بیا صحیح ده. او که چېرته ګټه دې ونه کړه خو ستا خواري لاړه او زما پیسې په ځای باندې پرتې دي، هغې کې نشي غوښتلی. یو دا ده که ګټو تاوان دې خپل دی، خو لیکن ما ته به دونه معلومې پاسې راکړه، دا منع دی په شریعت کې. راځو نورلا پوښتنې ته. دې ویل چې عاشورا کې خیراتونه ډېر اجر لري او که روژه نیول. روژه نیول دا په قوي احادیثو باندې ثابت دی. دا د مسلم شریف حدیث دی، د صحیحین روایت دی، دا قوي دی. هغه د خیرات چې دی هغه ترغیبي دي، نو هغه ترغیبي روایت دي. او دا چې کوم دی په صحیحینو کې راغلي دي، نو په دې وجه باندې په صحت کې هم د هغې نه دا قوي دی. نو روژه پکې بهتر ده. ولې؟ د رسول الله مبارک خپل عمل د روژې نیولو و، نو خپل عمل د هغې مبارک قولا او فعلا دواړه ثابت دي، نو روژه بهتره ده. د دې ورور پوښتنه هم وه، تکراري هم ده، که په لنډه ځواب ورکې. امام حسین رضی الله تعالی عنه چا شهید کړ؟ د امام حسین رضی الله تعالی عنه باره کې مونږ ویلي مو، تاسو ورته وویلې ټوله تفصیلي خبره مو کړه. خو هغه دوه نفرو د هغې په قتل کې لاس درلود، چې یو شمرو شمر ذی جوش به ورته ویلې، او یو سنان ابن انس نخعی چې هغه پہ گزار کړی دی او د په نیزې باندې وهلی دی. بیا یو سړی بل هم خلک یادوي چې د دې سنان ابن انس ورور دی، اصبح په نامه باندې هغه هم پکې شرکت کړی دی. او دغه روایت چې دی، دغه قول دا بیا حیات الحیوان ذکر کړی. نو که دوه نفر شي خو قوي دي، که د یو نفر بل شي ورسره، نو دا هم د دې سنان ورور دی او دغه روایت بیا حیات الحیوان ذکر کړی. سمیلا پوښتنه وه، د دوی په اصطلاح استخارې لمونځ څنګه دی؟ د استخارې لمونځ طریقه دا ده ګرانه، چې دوه رکعته لمونځ به وکړي. دوه رکعته لمونځ کې ته آسان ترتیب سره وکړه، خیر دی. دوه رکعته لمونځ وکړه، څنګه کوم صورت دی خوښ پکې ووایه. دا هغې نه بعد چې کېناستې، د دې خپله اوږده دعا ده. اوس هغه دعا زه تا ته څنګه وایم؟ اوږده دعا ده، پښتو کې ورته کتاب نماز دی. کتاب نماز هغه به را پیدا کړي، آسان طریقه به ورته وښیو. هغې کې دغه دعا لیکلې ده، هغې کې اشاره هم کړې وي. نو هلته یو ځای راځي، الفاظ راځي داسې چې یا الله، که دې کار کې زما دپاره خیر وي، ما ته امر وکړه د کولو. بیا ورپسې یو خط لاندې راځي، که دې کې ما دپاره شر وي، امر وکړه چې زه دا پرېږدم. نو په دې اول ځای کې به دا فکر وکړي چې دغه کار شروع کوم، الله په دې کې کراته خیر وي. او په دې دویم ځای کې به دا فکر وکړي چې یا الله، دغه کار شروع کوم، که دې کې راته شر وي، نو الہ راته حکم وکړي. نو بیا زمونږ استاد ستنی خو دومره پاکې نه دي چې دستي یو فرښته په خوب کې وګورو. نو علما لیکي که شین بوټی دې وکته، اوکه کار، که سپینې اوبه دې وکتلې، اوکه کار. خو لیکن وچ بوټی دې ولید یا خړې اوبه دې ولیدلې، بیا تینه ځان وساته. اور دې ولید، ځان ته وساته. که چېرته اور نه و، بیا اوکه عمل. مننه. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہلو، مہربانی پوښتنه وکړئ. غږ مرازی، مہربانی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. محمد خبر کوم، کوم نام دی؟ مہربانی رور. رور مالک علما بختنه، مالک علما بختنه تیر د شور دی. وی زه له اعصاب تکلیف لرم، پوښی. ها، اعصاب تکلیف لرم، روزه نه شنه ولې؟ مالک صاحب جماعت ماته روزه منسا او بل څه ته وی دا د مخه خورم بختره وګل چې زلمه دې تکلې نه دې تکلې نه ده. او دا چې ورته دا د روزې کفاره ټول دې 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 ورځ دې یې دې روزې سما ده. خبرونه ګوره، هم دا غړی مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکې. مفتی صاحب راځو. د شبنم پښتنه وې، د مې دې تکلیف لرم، ډاکټر ورته ویلي چې روزه منیسا. خپنه نرم د دې شوړه روزي خوړلې. همدارنګه د لال محمد پښتنه، چې اعصابو تکلیف لرم، روزي نشم نیولې، روزي مې نه دي نیولې، دواړه غوښتنه کوي، څه باید وکړو؟ جناب سیرت صاحب، دا اعصاب چې دي، دا خو عذر کې نشمارل کېږي، ځکه د دې روزي سره تړون نه وي. خو د کېدې شي دوايي بخورې نو یو داسې اعصاب وي چې هغه په ده باندې غوټه راځي، دی غورځي، بغیر د دوا نه علاج نه وي. بلې، نو هغه بیا په عذر کې شامل دی. خدا دوانه د مېدی مریضان به شمارو، ځکه دیم د مېدی مریضان ته وي او خوراکیم ځان ته د مېدی مریض وي. نو چې ډاکټر د سي دیندار ډاکټر تا ته دا خبره کړې ده چې ته نشي نیولې، مېدی تکلیف لري، نو سید او د خوړل ګناهګار پې نه، کفاره در باندې نشته ده. مګر سمره ده د دې هغه حق چې ته ورکې، دا غي فدیه سمره ده. نو سمره سرسایه چې تاسو ورکړې، په دې خپل علاقه کې پښتنه وکړي
چې د سړی په سر باندې سون سرسایه ورکړي د یو روجی د فدیه مقدار د اغه سرسایه ده حساب بو کې دغه سرسایه به ډیر شو کې ورته ضرب ورکړي که سور روجی د خوړلې د امغه ورته برابر کا او دغه سرسایه په مقدار باندې د فدیه ورکړه یعنی دیش سرسایه ورکړه دیش سرسایه به ورکړه راځو ایمل پښتنه ته کوم وخت زیات خندا جرم ده وختونه معلوم دي او داسې علماء کرام شپک زوینه یاد کړی دي چې ال ته خندا کول ګناي کبیره ده ادیره کې مسجد کې د علماو په محفل کې د مشرانو په مخ کې د قران د تلاوت په دوران کې او بل چې کله احادیث لستل کېږي په دغه وخت کې بل د غم په حالت کې چې مړه پروت دی د خان دي تاسو زین علماو ذکر کړي باقی د دینه الله هر چا ته عقل ورکړي جناب سیرت صاحب پوېږي د غزې د خندا ده او دانه د قهقاه په ارزه کې منع ده او کتبسم او ضحک کو شي پایو خو پوېږم نه کاغه دغه زین کې مشو خو څوک پوېږي نه مراد ده ورور ته نه قهقاه ده قهقاه په ارزه کې باندې او دغه سو زین ګناي کبیره علماو ذکر کړي کوشش کوي ځان اخیری پښتنه مفتي صاحب رازو یو چا په سي خندا کول څومره جرم ده نبی پاک صلی الله علیه و سلم بارک فرمای کچا چا پس خندا وکړه د پس بخندا وشي بله علماء کرام فرمای ک او د خندل در پس بخندا وشي هم دغه وجه د نبی صلی الله علیه و سلم فرمای کچا د خپل رور په غم باندې خوشحالي اظهار کړه په غم کې اخته دی خوشاله شو الله تعالی او پاغه باندې رحم وکړي او دا انسان به کې مبتلا کی بله دا څومره سخ و عید دی جناب سیرت صاحب او موږ تاسو دغه ګران ریدون کې دیم دا وری دا غم په من کې ډیر زیات دی چې یو انسان وګور په امتحان کې ګرځي دا خدای لیدلې چې څه کړه bale او دا خدای لیدلې خدای وه د صحابه کرام وخت کې چې په امتحان را خلک به سره خفو الله دې پر رحم وکړي دا خدای لیدلې هم دغه سده او خپل ځان ورته ولی الله کوي ځان ولی الله ورته ښکاری او چې دې کله خدای ونی سي بیا دې سوي خدای دا غم زیات لیدلې دا په دې پاسه کفر وکړي د الله تعالی په قضا باندې د دغه وخت کې اعتراض کوي نو دوان ترتب دوان طرف ته ځان غر کوي نو د بل چا په خندا کول دا ځان ته د ګناه او ځان ته د عذاب دعوت ورکوي مننه مفتي صاحب د خبرونه د پېښو د تاسو مننه کوم ده تاسو نن مننه جناب سیرت صاحب درنولیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرې ګو تر هغه مې پلو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې یا سروغ جوړ خوشاله اوسئ